السلام علیکم وخت مو په خیر له کندهار ژوندون څخه د دې ساعت مهمو خبرونو ته اشاره خلاص زه بریالی فیزی د بهرنی چارو وزارت سرپرست مولوی امیر خان متکی په ترکیه کې د انتالیا ناستې په څنډه کې خبریالانو ته ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت په ترکیه کې سفارت لري او په خبره یې په دغه هیواد کې د افغان سفارت چارې د دوی په امر مختزم نوموړي زیاته کړې چې د په ډیرو هیوادونو کې له افغان سفارتونو سره اړیکه نیولې ده او ورته ویلي دي چې د دوی له عوامرو څخه اطاعت وکړي متکی د نړیوالې ټولنې له لورې د اسلامي امارت په رسمیت پیژندل کېدو په اړه خوشبیني څرګنده کړې او ټینګار کړې چې د نوي حکومت د مشروعیت په اړه په نړیواله کچه د دوی هڅې روانې دي بل خوا د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوش اوغلو بیا ویلي چې اسلامي امارت د رسمیت پیژندل کېدو په اړه پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی او دا چې دوی به اسلامي امارت په رسمیت وپیژني او څنګه وویل چې دا د هغوی اسلامي امارت یعنی د اسلامي امارت په کړنو پورې تړاو لري د اسلامي امارت لوی مشر شیخ هیبت الله اخونزاده امنیتي ځواکونو ته ځینې نوې سپارښتنې کړې دي هیبت الله اخونزاده امنیتي ځواکونو ته په خطاب کې ویلي چې له غرور او کینې څخه په کلکه ډډه وکړي او له ځورېدلو افغانانو سره احسان وکړي نوموړي دغه راز له امنیتي ځواکونو څخه غوښتي چې له کبر جبر ظلم خیانت څخه ډډه وکړي او د قوم پرستۍ سمت پرستۍ او انډیوال پرستۍ څخه هم ځان لیرې وساتي نوموړي زیاته کړې چې امتیاز باید په امانتداري سره وي او بیت المال باید خیانت نسي په دغه سپارښتنو کې دغه راز وړاندې راغلي چې ټول امنیتي ځواکونه دي د یو او بل په کارونو کې له مداخلې په کلکه پرهیز وکړي او د یو بل پر وړاندې دي له داسې چارو مخ وګرځوي چې د باور فضا خړه پړه کوي افغان فلم له شپږ میاشتنې ځنډ وروسته د دوو مستندو فلمونو په وړاندې کولو سره خپل فعالیت پیل کړی دی د سرپرست حکومت مرکزي ویان د سبی الله مجاهد د افغان فلم جوړونکي هڅولی دي چې د افغان ټولنې په رغنیزه برخه کې کمښت او اړتیا ته په کتو سره د فلمونو تولید ته مخه کړي په ورته وخت کې د هیواد فعال او تکړه ممثل سلیمان راحل وایي چې سینما د یو هیواد هویت دی دغه په وینا دغه اداره به باید تر پخوا په ښه ډول سره خپلې چارې مخته یوسي څو د افغان کلتور دود او فرهنګ اصلي څیره نړیوالو ته وښودل سي د نموړي په خبره کې چیرې له سینما څخه ښه ګټه پورته سي د جګړو ځپلو او پکر ځپلو افغانانو ټولې غوښتنې او ستونزې به تر ټولو په ښه شکل باندې نړیوالو ته رسول کېدای سي چې دا چاره به نه یوازې عایداتي منبع وي بلکې د نړیوالو مرستندویانو د جلب په برخه کې هم ګټور واقع کېدای سي د یادونې ده چې وخت د اسلامي امارت له رسېدو وروسته د افغان فلم فعالیت په ټپه درېدلی وو خو اوس یې له نویو هیلو سره خپلې چارې پیل کړې دي او په پایله کې دا لرو چې د ایران دولتي رسنیو پرون یکشنبه راپور ورکړ چې ایران له خپل رقیب سعودي عربستان سره د اوږدې مودې کړکېچ کمولو پر سر خبرې په یو اړخیز ډول وځنډولې دا مستقیم خبرې تیر میلادي کال پیل سوي وې د ایران د رسنیو د تهران د دې پریکړې دلیل په باب نور توضیحات نه دي ورکړي خو دا پریکړه وروسته تر دې کېږي چې سعودي عربستان تیره شنبه د یو اتیا کسانو د اعدامېدو خبر ورکړ دا په څو لسیزو کې تر ټولو لوی ډلهییز اعدامونه ګڼل کېږي فعالانو ویلي په اعدام سوو کې یو څلوېښت تنه یې د قطیف سیم شیګان وه دا د سنیانو په رهبرۍ د سعودي عربستان د حکومت او اقلیت شیعهګانو ترمنځ په تاریخي لحاظ د اختلاف عمده ټکی ګڼل کېږي دا به لکه د هر ژوندو څخه د دې ساعت لنډ خبرونه هر چیرې چې یاست شاد اوسئ